السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ ښه. مونږ روان یو مری ته، نو دا ویلاګ جوړو او مونږ سره اوسئ. او ډېر مزیدار موسم دی، واوره ورېدلې ده، او چېرته مزه مونږ سره اوسئ. ښه، ډېر مزیدار پروګرام دی، ملګري راوتي وو او ډېره زیاته یخنۍ ده، نو راځئ چې دا ویلاګ وګورو. ګرو روان شو مونږ، زو بس تیاری کوو، دلته یو څو تصویران وباسو، زو اپټ آباد ته، نو مونږ سره اوسئ. ښه، چېرته ځئ؟ ما اخواشي ماشومانو، اخواشي د خدای ظالمانو. آجی دا وادیانې وګورئ. ښه، مړه مشر یارانو، د کور نم لږ بهر روځئ، وادیان وګورئ. ډېره یخه ورځ ده، مزه راځو نه کور دی دی ګوڑا بیا تاسو خلک کوي راجی دا واجیان یو ګورې خان دا اور به یو سوره یې پاسه بیا ډیر ارمان نه کوي یې پاسه کومه خوشالي چې دا په مون باندې راغت تاسو د پټو یو جهان مننه بل ولایت کې تاسو سره ملاوېږو. السلام.